وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. صدق الله العظيم. وقال عليه الصلاة والسلام: إن في الجنة نهرا اسمه ريان، عليه مدينة من مرجان، لها 70,000 باب من ذهب وفضة لحامل القرآن، أو كما قال عليه الصلاة والسلام وصدق رسوله النبي الكريم. تمتع من شميم عرار نجد، فما بعد العشية من عرار گنبة خضرا کے دامن کی ہوا مانگی ہے، ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے، زندگی مانگی کسی نے تو کسی نے جنت، ہم فقیروں نے مدینے کی فضا مانگی ہے. قل للقبیلۃ من سلیم کلھا حلق الانیس وعاش اہل المسجد، تے ظاہر زے باطن تگورم، زویم شڑی توے چی شال خیست دے، مرگرو دف سلا تاسو وکڑے چی ابو لہب او کبیلال خیست دے. یاری دلری وطن رکشا، یار لتا زگولون اوڑم نمڑا ویشی، گولون ڈیر پا سر کی کے دے، دس پر لی ڈیر مدنوی تیر بشی، بندہ لگ جون زما پر رضا راشا، و بندہ طول عمر بستا رضا کوم. محشرشتے حساب بکی گی، بندہ دبدونا گیڑی تڑلی دی. درود شریف پہ اخلاص باندھے ہوئے، اللہم صلی علی محمد افضل صلواتک، اللہم صلی علی محمد افضل صلواتک. دا درود یو پیرچی ہوئے یو لاکھنے کی دی، سل پیری ہوئی امام دمیاتی رحمت اللہ علیہ را رستی دی، یو کال کی بدن دن اللہ دتا دا حرمین و شریفین و زیارت نصیب کی، و الحمدللہ منگولا گارنٹی ہم ورکو. یو پیر بیا ہوئے اللہم صلی علی محمد افضل صلواتک. دا مجلس تے دا علماء، دا مجلس تے دا طلباء، دا مجلس تے دا ختمونو، او دا مجلس تے دا ملائکو. نو یو سڑے دا علماء مجلس لراشی، وعلیہ من الزنوب مثل جبل تیہاما، پا دد تیحامد غرونو نهم زیاد گناہو نبی. خود دید علماء پا مجلس کی خبر واوری، ان صرفا الى بیتی ہی، دا سڑے با پا دا سی حال کی خپل کور تا واپس زی، چی پا دبا یو گناہ نہیں پاتی شوے. اوہ اے الحمدللہ. دا ولاد کسانو تزما درخواست دے، خدمت والا کاغوی وینو استقبال والا یبا نور مجلس کے کینے دعا کو، زب بیماریم دعا بیان مختصر کم انشاءاللہ. لگ را مخ کی شئی، دا کسان را مخ کی شئی، زیور کے اخپل عمر گرولا. دا علماء و مجلس دے، ویکا پا دی مجلس کے داسی یو سڑے وی، چی دا آغا
دا الله په خبره، دا الله د رسول په خبره، دا هغه په سترګو کې د مچ مقدار اوخه هم راغله. او په دې مجلس کې داسې یو سړی و چې علیه من الذنوب مثل جبال الرواسیه، د دنیا د دنګو غرونو نه په هغه باندې هم زیات ګناهونه وي، لیکن د دې یو سړی د مچ د سر مقدار اوخه د دې ټول مجلس ګناهونه معاف کولی شي. الله زموږ نه مرور دی، د سترګو اوخه ننواتی ورلیږو. الله زموږ نه مرور دی، د سترګو اوخه په جرګه پسې لیږو. یو انسان ګناه کوي، ملایکې دا هغه ګناه ولیکي، دا ملایکه لا واپس تلی نه وي، لیکن د دې د لیکلو دا کاپی لوح محفوظ ته رسیدلی وي، ریکارډ الته درج شوی وي. لیکن دا ملایکه چې واپس لاړه شي او دا ریکارډ د سړی وویني، په هغه کې هیڅ نه وي، خالی پروت وي، نو دا ملایکه بې هوش شي. الله پاک ته تپوس کوي، خبر ته پته ده چې ولي؟ هغه وایي، الله ما خو ظلم نه دی کړی، ما خو زیاتې نه دی کړی، او زما دې ستا په ذات قسم وي، ما دا سړی رنگ هاتھوں گرفتار کړی، لیدلی، او چې څه یې کړي دي هغه ما ټول دا ریکارډ تیار کړی را لېږلی دی. خو دلته د هغه کتاب، د هغه عمل نامه، هغه تشه پرته ده، سپینه کاپی. الله پاک و فرمایې، او تا رښتیا ویلی دي، تا رښتیا لیکلی دي، لیکن ستا نه مخکې زما د بندا د اوښکو جرګه په ننواتې راغلی وه، او هغه ګناهونه هغه ټول معاف شوي دي، اے ټو زیډ ډیلیټ شوي دي. الله دې دا مجلس د علماو زمونږ او ستاسو د پاره زمونږ د ګناهونو د بخښنې ذریعه وګرځي. دا د طلباو مجلس دی. تاسو ته معلومه ده چې یاره دې مجلس کې دا طالب العلم چې د کور نه را روانیږي، 70,000 ملائکې د ده په جلب کې راځي. دا طالب العلم چې وفات شي، 70,000 ملائکې به روزانه د ده د قبر زیارت له راځي. دا طالب العلم چې په کومه کومه لاره باندې راځي، دا لارې کوسی ګټې بوټي ونې، دا ټول د ده د پاره د بخښنې دعا کوي. دا عرش ملائکې ورته دعاګانې کوي، نورانی ملائکې ورته وزرې غوړي، او دا طالب العلم چې را روان وي، په هر قدم تفسیر کبیر راغستی دی، مدینتن فی الجنه، دته په جنت کې یو خار ملاویږي د سرو، په هر قدم دته د یو کال د عبادت ثواب ملاویږي، سحر ماخام د بخلې شوی. څوک چې دا غواړي چې د الله په ځمکه د جهنم نه آزاد خلق اوویني، هغه دا متعلمین او دا طلبا دي. روزانه دوی ته د جبل ابو قبیس، دا د مکې شاته دا غر دی، د دومره د غره په د جبل ابو قبیس د غره په مقدار د سرو خیرات کولو ثواب دې طالب العلم ته روزانه میلاویږي، او د تشه دوړه په ده باندې ولګېده، د جهنم اور په ده باندې حرام دی، قبر به د جنت باغیچه وي. د دې طالب العلم د قبر په رڼا به څلور طرفه صلیح قبرونه، اربعین عن یساره، صلیح قدمونه قبرونه ګس طرف ته، صلیح خی طرف ته، صلیح مخی ته، صلیح شاته، یعنی په کومه مقبره کې چې دا طالب العلم پروت وي،
دده در قبر پر رڼا باندې به 120 قبرونو کې دده در قبر رڼا وي. وای د دې طالب العلم په سر باندې چا د مینې لاس کې خودو دا هغه دپاره جنت واجب شو. دا طالب العلم چا وخندو وای د قیامت په ورځې به ورته الله وخاندي. دا طالب العلم چې د مدرسې دروازې له راځي دا دسې دی لکه ده چې د حج احرام تړلی وي. د کور نه واخله د مدرسې د دروازې پورې په هر قدم 700 نیکۍ دا یو روایت دی. په هر قدم 70,000 نیکۍ دویم روایت دی. په هر قدم 100,000 نیکۍ دریم روایت دی. په هر قدم 100,000 نیکۍ دا بل روایت دی. په هر قدم د کال د عبادت ثواب په هر قدم باندې تا ته په جنت کې یو خار د سرو او هر قدم په 100,000 نیکۍ باندې دا بچی داسې اجر ورته میلاویږي چې د حج احرام تړلی وي. د دې بچي طالب العلم د یوې ورځې دیاړي دادا چې دی به 400 کسان د ځان سره جنت ته بوزي. دا 400 کسان دا 400 کسان دا چې د چا حج قبول شي هغه بوزي. لیکن دې طالب العلم ته روزانه په دې مدرسې ته په راتلو د کامل حج ثواب میلاویږي. دی په مدرسه کې ناست وي نو دا د جنت په باغیچه کې ناست وي او د جنت میوې خوري. دا ماشوم ووایي بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ووایئ تفسیر قرطبی راغستی دی شپک کسان پی الله اوبخی. دا ماشوم د ده مور او پلار د دې ماشوم استاد او داغه مور او پلار. وای کله چې بسم الله نازل شوا د تمامی دنیا دا ټول غرونه دا خوځېدلي وو د تمامی دنیا او زبانیه ملائکو ووی چې ډیر بختور دی هغه سړی چې هغه دا بسم الله وویلا د جهنم د 19 فرشتو د عذاب نه ځان خلاص کو. دا ماشوم یو بسم الله وویلا. محشی دلائل الخیرات راغستی دی چې گویا کې دې ماشوم تورات انجیل زبور قرآن او د اسمان ټولې صحیفه ویلې. تفسیر بحری امواج راغستی دی دې ماشوم یو بسم الله وویلا. گویا کې دو د الله هغه زر نمونه چې د پیغمبرانو سره دی زر د ملائکو په علم کې دی. درې سوه تورات، درې سوه انجیل، درې سوه زبور او سل یو کم سل نمونه په قرآن کې دی. دې ماشوم په یوه بسم الله د الله دا درې زره نمونه ټول واخیستل. دې ماشوم چې یوه بسم الله وویل وای چې په دې باندې خوشپک کسان الله وبخي او د الله چې څومره صفتونه شوي دي د الله چې څومره نومونه دي اسماء جلالیه اسماء جمالیه صفات کمالیه او څومره مخلوق چې د الله نومونه او لویه او پاکی بیان کړي دي دې ماشوم ته په یوه بسم الله دا ټول میلاو شو ووایه الحمدلله. یو ډیر غټ عالم راغستی دی چې دا بسم الله AWK آل وایرسز کلر د تمامی دنیا واحد سینیټایزر دی چې د دنیا هر یو وایرس په دې بسم الله باندې ختمیږي. خوراک نه دی مخکې ووی چرته به قرضدارې کیږي نه. بسم الله دی ووی د سفر نه مخکې شیطان د حملو نه به بچ وي. بسم الله دی ووی دا د لا علاج او APK آل پینس کلر د تمامی دنیا چې څومره تکلیفونه وي
بیماری دردونا او ہارٹ اٹیک ڈنگے چکنگونیا کانگو کورونا مرینا زیڑے شوگر او دا سمر بیماری دی دادا غی واحد علاج دے بسم اللہ الرحمن الرحیم یو عالم لکلی دی چی دا چا سلیخ زر پیرے پورک اللہ بولے او خاص برخ ورکی او تاسو پا آغا برخو بانے سب ہوئی گئے اللہ دے دا خپل ذات سر زمان تعلق پیدا کی نو 1000 پیرے دا اللہ خپل معرفت بولا اللہ پاک ورکی بسم اللہ الرحمن الرحیم امام غزالی رحمت اللہ علیہ راغستے دیو سڑی او پیروی الحمدللہ تاسو ہوئے الحمدللہ تاسو ہم شویئے ماشاءاللہ دمرا دا ٹنگی نے جس دا کے نشتا و اللہ پاک دے منگا و تاسو سارا دا دین سارا عظیم الشان منہ و محبت نصیب کی بیا املاس تاسو حمد دے چکے نے تاسو کس جسو آغا دن نات خوانانو وستے دے خوا اللہ ہم وست منگ ترا ٹنگ کا تا خبر پورکو ویچی سو معشوم الحمدللہ تاسو ہوئے دا سینا دا